السلام عليكم زي مستر سرور ازمت خان دك دك كاميرا روان كلي دي او روان ما لك ماركت تبلار سن دك چاولي ما ولي يا چيكن ميكن شتي چاولي خوشتا چيكن نيشتا او لك مصالي مصالي برا واخلم زك چي عمران جي روان دي كلي تا او مونږ چې راشي روټي به مونږ سره اوخري سبا بدیز نه وزي په بل سبا و ایتالیا نه وزي نو بس د روان د پاکستان ته نو مال چې مونږ ولا ملمستیا ملمستیا وکړو چې په خوشاله به دغه درولي وکړو کنه به په تاسو درواله کو بس تاسو خاصي پختانه هي تاسو ملمستیا کې به څوک ګټلې شي پوښ نو بس به هلته کې خیال ساتي مونږ به دي نه په خیر خیریت در دغه کو باقیم بیستا سو پا دغا کلی ری سیده نو زمه مارکیت تا زمه نور یاران کار نران اگو پا کور کی دی او ماه زبا سودا بسو لار شم او بیرتا با رازم نراده دما سرا یه رو رو سیده ما تری قسم چرب ده سوق ده و تنی ده ده پا که زبال چانده که چرب ده غر غر فتنان ده غر چرب ده امان با دیده سکم چرب و پنداو چرب بوده با متوا رارم کورتا اوس پپسی می پپسی وزو کامران خان کله چې دا تو غوګو کې جززم پاکستان تا او دغه وخت کې ستاسو احساسات یې څه انداز بدلتا ہے کچھ اچانک کچھ سب کچھ بدل جاتا ہے لازم میں ډیر زیات خپل نه خوشحالي کچھ سړی خپل فیملی لذی کنا او بس زمون دلته داسې دا غره پر خوشاله شو خو ظالم دا زمیر ګل مرګل شي توبا زه ما چې ها مونږ هم تلې وې کورته کنه تاسو نه څو کاله مخکې تلې ما څلور نیم کاله مخکې وای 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 بیا نیم تلې یو ځل تلې نه هو کالو لا سو کالو کې یو ځل تلې کورته ها هغه څور ځل تلې 40 ورځې او والله کې نو 40 ورځې خو لا څلور وختم نه ختمې کې یخ خدای نو والله کې نو کچې کوم ورځ باندې واپس راتلم پاغه ورځ ملمانه ملاوې دول راغلو نه پتلو پوه شوم نه پر راتلو ایرپورټ کې مده دي سترګې مې ماګلې مې دا خو یار خوب وینم انا کریز او رنگم نه نو دغه شوه یار ما سترګو یو خیر دا زړه دا زړه دا زړه ګب شپ خبرې کوه ځکه چې دا خدای ته یک دب وس په دغه شي نو زه پسې ګب ورولم به وسې دا به سور کې کوم واپس بزهور امدیر یا دی لاړ شو ان شاء الله دا د رزق مسالې دا برو پته لګی دی غټ اختر پر امکار شو بیا دوه لاړ شو دا د رزق مسالې دی برو څو پر کوم ځکه رزق کی حق ځکه حق سړی ری بده او در سی او حق دی ته بده نیخ پنی غره سی نو اس من نیخ پنی غ رزق دیس کلی کر شوی دی د دې زما پیپسی را خلو او برا دو غړی اوړه غړی او دا شی برو او سره جوړ را دی ته زمونږ رزق دلته پروت دی دا نو کوګرالی غټ کو په سره نشته کرا غټ تا په دات په پر او دوه بابا بیا فرمانه کومه نیمبو ولا پیپسی را نیمبو ولا پیپسی په دې باندې ولا کی سره آیا دې باندې بل څه صحیح ته بس موږ را ول چې دغه خیر سره خپل دغه تا او چرګ جانګیر خان په دې باندې لري تا پته ده یو مسافر روړ دی چې نو میمرا خان دی د خپل وطن په لوري مخه کړی دا ته تیز تیز کې کله تا دړل دی والله خبر دی زګه چې وطن د زی الله دې پروغ ورسې هغه د بمول لګه شانت کې اندی والی برابر کې بنو اندی والا نه اه خپل بخوا کې بنو بس غف شپ ولګو دا به خو یو شکل ای لو کلی ویني دا کلی نو کو جون وفا کړو ان شاء الله وی بنو نو اس یو پښتنه نه نه لګیر سره چې کړه یو مسافر کلی وطن تر وادي ها نو ستا په جوړو چې تیریږي نو څه ستوند لري دې بارک تا ته پوسه مالا کې کړه
چې وته بخښ وسول کې مسافري مسافري نو کیمرا خراب ته وې کیمرا خو ته کوځو وې وې را خو بس به لا شو خو مې سره ته خبره ها جوړونه شو جوړونه شو جوړونه شو خو بس خبره تر اول ده ها نو تا ته پاتره شي دا غړې سړی ته زو زورونه ورخی کنه ها نو ته سيته لکه چې په زړه کې ولا دا غلا کاږي سي سي کنه ها ها غړې کاږي خدا الله دې روغ ورسې خير خير دا خوشالي وي په سفر یو کله سورا کې ګمن منګم والله خیر دا دنا ارشې د نمبر دی کرا کله یو تر کله بل تر کله بل تر سفر نه ختمې دوی نه خو الله دې سفر او ایبروشته دا چې مسافر یو پر سره شروع کې به ختمې دلو چل نه وري ختمې دوی ټکی به دا ارګ دې جګر بډا شي چې کله دې دنیا چې کله ژوند پوه شي لا سوار مو خزوشل وړه ته هغه ځانګړي لپاره تستا به راغلی اوس په دې دلو نه پروتو کې دوی خدایا زمانه ته وای غټ دل جوړ کا کنه روټه چره واړه کې تاسو سي غټ دل بزو په دې سي دې سي غټ جوړ کا دې سي دې سي کدا سره دا لګتي کټ دا نه بس سي نو سي نو دا ډېر جوړ کوټه کا نه برو دې سي نو سو سو ورک سي نه غازه سي کوم کنه زوره وته دا ښه شان هاي شبه سي پټ کاوله کې سوره ته نه کټو دې سوره دې سوکا ورکا سوکا سوکا زره سوکا وباسا دا سونه زنده‌باد واو دغه ته خیر سکاریا دا روسه باتلیک سو کا سایه مت کی مانگا چار پن دا وتر نه برو نا ست کا سان دا وځه لګي دا وکړه واو سمیر ست رحمان ته وګوره ټیک ټاک ځان لا وټه ټیم کې ټیک ټاک جوړه سالو ته وګوره چې بارا کې ما کورو دا او کوم سیلفی وباسې دې سټ سیلفی وباسې اوکې نه سټ سیلفی ولې وباسې برو پس بچ چرته راستي پس ماکا داړون پړون دی دای نی ولې نه څنګه شي په داړون پړون دی خو دای نی ولې نه جانګیرا دا روټه چې زړل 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 نه دي کنه دای بار کې تسو ویل وای روټه دې نه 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 روټه باندې دا زرا وار کړی دې زمون زړه سي د زړه په سر دا وګوره دا دا خو زړونه جوړ کړی عمران څنګه چلې زړونه وړي ځان سره نن د زړونه راځي زمون زړه خپل دا روان دا ټول کریډټ زمونږ خست رحمان سره مات دا روان دا خو ځانګړي کوپلانو ومن بیروان دې کلی ته دا خیره سره یار او ځانګړي نن برثډے دا کنه دا برثډے دا کنه ځانګړي برثډے باندې مازی دی برثډے دا مالا بګیټونه وای مالا بازار ځانګړي مالا بګیټونه علی ټوټه نه پس وزبتی لګ دا وکو انټرویو نو دا خواته چې دا کوم مسافر نه سین 108 سړی ځان مشغول کړی چې زه بالکل په تازه نه پیګی ته پاکستان تر واده خو په منځ کې لکه په منځ کې نه خبره غواړم اول پر ټول وګرځم چې خو نه ډیر خندا خندا نو په دې کې دیمرا خو دا خندا راډا کړی چې ګری تر واده او دیو سره دیو سره کامرا خو دې را باندې دیږي هغه غته هغه وځه دادا کابرار خو بس خدای دې وکړي خیر نو خان نو عمران ته اوس کی تر روان یا خیر بیا اچانک دینن دی اعلان وکړ او سبا روان بس برو تا نو خو څه پتا و چې هغه یو شیز د وږی سار شو مګی نه ما پلان خو د اختر نه مخ کیو اوا او بس دا غیر هته بیگا پتو لګی چې زه ما وخت تر سی به سر دلته تیر کړم اپا دا دورې کې نو ما چې دې ټیکټ وکړ نو زیس ته دینن ټیکټ اوکې او سبا روان ها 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 نو ته اوس دی وخت کې څه محسوسې څه فیل کې بس والله چې دیوا کې زه پاوا کې دا چې دین نو اوس کله زوم زه چې کله به زوار کې جوه یا نه چانس ها دا دغه خو کې دی او کله چې چې جان دی نو ښه جان دی صحیح دی عمران روان دی خوشاله شو دا خوشاله او کور کې خوشحالي ان شاء الله دا وری به ځخت ته کور لا ته خوزا هغه بل کې خوشحالي چې دا غره اختر نه غټه ده بشکره او مونږ ورسته خبر شو چې کله کیسه لګه جوړه شي او په خبره ده چې خوشحالي په خپل سترګو ویني او ته موجودي دا غي بیل خوانی او ان شاء الله زمون بم نمبر راشي په کامران به کې دي شور په یو ځل شو کامران بیل خوانی او زه زرو په ماشا دي شا سلام او سلام وي چې وه الله دې تاسو راولي جانګيرا مونږ بل تک
استاري بلاري وبيش اه ده خير صح وصلاني فخير خير يا طلاب من غير انتظاري دي روز شغل ملعبي بقى ضرور ضرور بس هذا غوا على وريج غبريك عم بتي بتيك درازو درازو رازاړو مټي په ټولو باندې ملایو مړه وستا تاسو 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 کارونه الله پاکو کې تاسو الله پاک په خیر راوړي رجو درازړو رجو درازړو مټي ډېر را پېښه کبه بو بو ځان دا هو تا ځا کامران په ځل بيسره زما یې نه مرا زدا الله ما مال يا ناس خير خير يا رب دعاء غاني قوي ولا رمضان سيف لاوي يا من هو تو لاوي په ټرين کې کور تر رسیدل بیگ میک بس سمای لای په سمای او ځان په تیار او سم خوشاله څوزل بدل دا بیگ بند کړی څوزل به کولاو څوزل به کولاو کړی یا الله تو او بیا سم سم او کنه بار بار زیو راځو سامان ګوري اوري او کور کې خوشحالي مر روان دا غل به ته څاغستي یا غل کو غل او کنه وړو کې عمران خان مر روان دي ماشاءالله خدای الله دې ته پروسه ورکړي او به وسابا رواني یو دې سیوا ایرپورټ ته او به ایرپورټ نه څنګه پجاس کې کینې نه او پدړ څه تي ته ته پته ما به ځکه روټي کې دوا خبره یا الله پاک ته نیک عمل صالح او درو ورکړي امين امين به سیوا او رزق یې او به پاکستان ته ورسه په ایرپورټ باندې کوش او میدان هوایی باندې میدان هوایی باندې او خلک ورپسې راغلي که نه او بیا اوچت کښې چار سدې ته بهویسي چار سدې ته به ویسي او فو د چار سدې غټې چاولې به پې وخوري او تیارې به ټولې وریجې وریجي به ټولې وریجې او ماشوم چې وشي که نه او بیا د چار سدې غټې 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 ګوړې او مټۍ وای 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 هلکه تاسې مونږ خفه کې که نه دا به بند کړه دا به بند کړو